الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغروب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحبوني لحب الله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم استغفرت لو بشي محشر ومن أخطر محبوبا استغفرت لو بشي محشر ومن أخطر محبوبا تج ميدان كد محشر شجل وگر محبوبا او محبوبا ما باند يونات بور وحل تاكي بيا محبوبا ما باند يونات بور وحل تاكي بيا تج تقسيم كوي فغاڑا دا كوسر محبوبا ما دا ازلنا استا پدر دا عشق ناری کڑی دی ما دا ازلنا استا پدر دا عشق ناری کڑی دی تا تور زلفی چی پا مخوری وری کڑی دی او پدار دا شوق و عشق و یو منصور خطل نو دا لوب استا دا محبت زری زری کڑی دی پالوانان زوانان پلار استا دا غرور پا قدم ہزار ہزار دا استا غیرت خوری ایری کڑی دی او فقط موسانو فرب ارینی گویانا فقط موسانو فرب ارینی گویانا استا حسن بے حد زانان اری اری کڑی دی او بے لتا حس نشتا جملتے پتا میں قسم مادا داوی استا دلوے علم پشمیری کڑی دی نا محمد امین فقیر پزلدا کلی نقشے کلی محبوب دا مدنی منوری کڑی دی تاسو دوستان وفیرہ سے ما تاسو کوم پروگرام چې دی دا کافی مخکې شروع شوی دی او ما بچا سه بي تاسو وایي چې زموږ مهمان مقرر وایي د خپل تقریر وکاو دا کافی او شافي او نن سار وته مده کورنا نو ما په دې تقریر وورو مې وا بچا سه بي ته تامي دعا وکي او ما ته ویته خیر دی حاضر یو لږ وخت مله دا صرف مختصر ان شاء الله کوشش کوم 15 نه 20 منټ کې خپل مکمل خبرې راوړم کوم استاد او دوستانو لپاره ته جو غواړم پروګرام چې کوم عنوان دی نالي مناسبت سره د خپل خبرو آغاز کوم علماء کرام تشریف فرما دي الله کریم جل جلاله دې د دې د حاضری موږ استاد ټول د پاره د خیر او برکت باعث سبب ذریعہ وګرځي حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بطور کی مدائن فتح شو اور اگلی مالی غنیمت چدے ٹول ندی مبارک بولان دے روڑ لے شو خبر ادا کو مدرتا چد مچا سرم بینا دا دا اگلی ٹول بینی وجہ سبب چدے اغزات ببرکت مدنی منوری جانان مبارک مون ہر چا سر چمین اکڑی دا دا حضور دا خاطرہ مکڑی دا اہل بیت و سر بنا کو دام دا حضور دا خاطرہ او کہ دمون پا ظلم کی دمون پا بنا کی صحابہ اکرام و محبت گرزی کی دام دا حضور دا خاطرہ او کہ دمون گا دمانی نیمون اوارے دا لارو کسو سر بنا دا دام دا حضور دا خاطرہ بلکہ دا شخان و خو یہ وجبہ دا عشق و دا محبت و ناشنا دمون نکا مبارک دا بیمارے پا آخری حالت کے سخت ترین بیمار و پخبل آخری بیمارے کے او د کورنا یو چاینا کې چې راولل شو دی په کټ کې پراته ډاکټر ورته دا ویلو چې تبه منظم چې کم دی نو دا با په ناس ته باندې نه کېبل کې چې بلاس دې دار سره اشاره باندې منځ ته ورته مگر چې کله چې یو صاحب هغه ور سره کټ لنګې ته ناس ته هغه هغه چاینا په خپل واغسته بیا له ټکړه او چې کله چاینا په ځمکه باندې کې خوده
چینک د ځمکه اخودو سره بابا استمبارک ور تیزه سره را پاسه را ورته ما ما چینک لاندې کېنلې هغه قربان د تاسو څخه وای دومره زیاتې ځان سره دومره تیزه سره را پاسه وي په چینکو کنه ما بلاندې خودلې وسه چل مشرو عاشق صادق ورته فرمای تا څه پته دادا چینک ما د مدینه منورې نه راوړې دا په ځمکه باندې کېنلې دا د پاد مدینه منورې نه راوړې چدا چاله نسبتونو سره دومره مینه ای زماده کریم آقا مبارک د وطن سره یو نسبت قدر راغلی دی چدا چاله نسبت سره دومره مینه ای چې پال لارو کوسو بغرزه دا فرمایل به چې د جانان کوسو کی غرزه داسې غنم چې د جانان کوسو کی غرزم داسې غنم جوړ بازوان دم قدمونه او محبوب تډیر ډیر ملامت شم ژوندې غرزه غم نه ایره شم نګر دنا د یار د وصل ګلستان کې دیر وار خطا یم تاب د وصل نه لرما او ما ته جاش نه پور تخکاری د یار حق ور شل سره جڑا کوما د ګل بوې خوډه غالب دے خستر کی اخرم کا یاران به هرا وما او یاران دې ما ته دعا وکړي چې دا عجز تک جولې دروڑی ګلو نه چې دا چا چې حضور علی السلام مبارک ور سره نسبت راغلې دے عاشقانو عاشقان د یار دسپو نه هم زاریږي عبدالرحمن بابا عاشقان د یار دسپو نه هم زاریږي ګڼ ما د رقیبانو څه پروا کا چې چا د هغه نسبتونو سره مینه دا وجہ سبب صرف اور صرف ذات بابرکت د مدینه منورې جانان مبارک دی او ارسه د هغې په دم قدم باندې دي د هغې مبارکو د خاطره دي نو چې کله عزتمندو دغه مالی غنیمت کې خوده شو په دغه ټایم کې حضرت سیدنا امام حسن هغه مبارک تشریف راوړل چې څنګه راغله دی مبارک ورته مرحبا وې فقال له الروح والکرامه مرحبا یې ورته وې وی فرمایله ټول دنیا عزت نستا سو قدمونو کې پراته دي او بیا حکم وکاو امر له به الف درهم حکم وکاو چې حضرت سیدنا امام حسن لزر درهم ورکه چکله دی مبارک دا واغستو دینا پس چې کم دی حضرت سیدنا امام حسین تشریف راوړ توجه ستا سړي را واړم دا حدیث ستا سور ایمان به تازه شي حضرت سیدنا امام حسین تشریف راوړ چکله امام علی مقام تشریف راوړ اگې مبارک مو فرمایي چې امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین اعطنی حقی مما فا الله علی المسلمین امیر المؤمنین اگر مؤمنانو له چې الله کوم مال غنیمت ورکړي دی او تاسو رقم ملاو دي دا غینا مال خپل حصہ راکا دی مبارک او تعالی کسی وی چې مرحبا ټول دنیا عزتونه تاسو د قدم په خورو کې پراته دي راشا او به حکم کو او زر در هغه چې کم دي دی مبارک ولم ورکل چې کلا حسنین کریمین تشریف یوړ او دی مبارک ته هزار هزار درهم ملاو شو دا غینا پس حضرت عبد الله ابن عمر راغی چې دا حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بچیو د خپل بچي و دې راغي چې کله دا بچي راغي دی مبارک فرمایي چې امیر المؤمنین اعطنی حقی مما فا الله علی المسلمین امیر المؤمنین الله جل جلاله چې مؤمنان لکم مال غنیمت ور کړې دې دا غي نظام دې سره کا دی مبارک حکم وکاو چې دل په 500 درهم ورکه چې کله د 500 درهم حکم وکاو عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک خپل والد سره محترم ته وایي یا امیر المؤمنین دا یو خبره جواب واړم هغه جواب دا چې انا رجل مشدد اضرب بالسيف بين يدي رسول الله والحسن والحسين طفلان يترجان في سكك المدينه عزت کم دې سیما زه یو مضبوط سړی وم په هغه ټایم کې چې حسنین کریمین ماشومان او دیبه د مدینه منورې په لارو کوسو کې لوبې کولې په هغه ټایم کې زه یو مضبوط ما یعنی زه رجل ما انسان غټ ما او ما بعد حضور علیہ السلام پوڑان دے چکم دے سکولا دورا چلاولا ما بعد اسلام دشمنان نس نس کول نو عجیبا خبر خدا دا چی مالا دے پنز سوا در ہم راکل او اغیلا دے زر زر چکم دے ورکل نو دا فرق را تا بیان کا سرد دے چی زر دی چکل ماشومان ما بعد دورا چلولا دی چکل ماشومان ما بعد جہادو نا کول نو اس وجہ صدا اغیلا دے ہزار ہزار در ہم ورکل او مالا دے پنز سوا راکل حضرت سیدنا عمر فاروق مرید و مراد رسول اگر مبارک چکم دے سکائی یو ناشنا جواب والا ورکائی اور توی بچی ہم دا سدا نام ہم دا سدا جو اگیل ما چکم دے پا فرق سرا
د ټول مخلوق نا په فرق باندې اغیل زیاد ته کم دے تراہ ورکڑا وجسدا وجدادا جاغیل اللہ تم شان ورکڑے دے اغیل اللہ تم مرتبہ ورکڑے دا پا کائناتو کے دا شان دا مرتبہ ہچا تا ندا ملو اپ اخپل مرتبہ کی اکتا دی اغیب اخپل خصوصیت کی اکتا دی کتا داوے جما جہاد کڑے دے پدا سے حال کے جدا مبارکان ما شمانو ما جہاد کڑے دے پدا سے حال کے ما سره بدورا او دی مبارک په اپ وخت کې چې کوم دې جهاد نه کو نو واورا جواب ولرې جواب ناشنا ورکای ورته فرمای نام فاتینی به اپ کا ابي هما و ام کا ام هما و جد کا جد هما و جد کا جد هما و خال کا خال هما و خالت کا خالت هما ورته فرمای چې تا داوي چې دې چې کوم دې حضرت ماتا او خواهی چه داسی نکه دا چاوی لکا کم نکه چه اللہ حسنین و کریمین و لور کرے دے ماتا او خواهی چه داسی نیا دا چاوی چه کم انیا اللہ حسنین و کریمین و لور کرے دا ماتا او خواهی چه داسی ماما دا چاوی چه کم ماما اللہ حسنین و کریمین و لور کرے دے ماتا او خواهی داسی اترو ریانے دا چشتا چه کم اترو ریانے اللہ حسنین و کریمین و لور کرے دی جہان لٹ پلٹ کا اگرزا نبت علی المرتضا بند پیداشی نبت فاطمہ تا زہرا سنت و جماعت الحمدللہ نوریاؤں قائلی صحابہ کرام امینہ چدا و محبت چدے دا زمان پر دلوں کی راہ سیخت ہے اور جسو کے صحابہ کرام و گستاخی کئی کہ دیو صحابی کئی کہ دیر صحابہ کرام و کئی اور اگر چکم دیا لیاز و بلا یاورتا دا کفر ارتداد نسبتو نہ کئی دا غی انسان چکم دیا دا جہنم یا اس پیدے لہذا زمان پر دلوں کی راہ صحابہ کرام دا غیبینا محبت مشتا نمون پزلونو کی دا حسنین و کریمین مشتا نمون پزلونو کی دا حضور علیہ السلام مبارک مشتا دا حضور سرا دا حد یا نسبت دا ما دا جانان مبارک سرا تعلق و نسبت دا آغیم مشتا بیا امام علی مقام بیا سنین کریمین و کے اہل بیت و کے بیا دا حضور علیہ السلام مبارک خاندان حقیقت دا دے چسو زان تاشک ہوئی لاغبد آغ نسبت سرم بھی نہیں چکم نسبت دا مدینہ منوری دا جانان مبارک سر راغلی آغا نسبت چاگا زانتا چکم دے سوئی اشک زانتا وئی لاغب خام آخا زکا اشک چی بھی داد خول ما شکیت رحمان بابا فرمائی کہ دا خلق کو نظر کی مڑنے دے خوار اشک دا ما شکی دا بسی اس بے دے او ہر چیزان دا یا پس پوکی ور داخل کا نور حلب ور دوائیم چی سڑے دے اما دے رب دے یار لگما بیغم نکا دا پا ملک دا شکے کے لوے ورانے دے اشکان دا دنیا دا غم اخلاص کرل عشقی دا سلیمان بادشاہ غمے دے او ہر چا حب دا شکے لری بزڑکے کپا قط ست سالمی ہم ظلمے دے حضر احمان دے یار نخوخم چے وفا کا او کا وفا نکا جفا کا سو تیرے دے تو حضور علیہ السلام غلام زانتا ہوئی ابد حسنین و کریمین و تذکرم کئی اغابد حیدر کرنار تذکرم کئی زکا منگوائیو جناد بلچا حق ندے جسو خب خبر پس آوائی کراموں پسے کئی نکفر ارتداد نسبتنا خو اغب پسے کئی
وبيانهم ده حضرت علي كرم الله وجهه مبارك خليفه حضرت علي صلى الله عليه وسلم حق ده آغا كنارة ده حضرت سيدنا علي المرتضى وحين هم حق لري وجدا ده حضور عليه الصلاة والسلام مبارك در سره نسبت ده دي مبارك وسره كم ده سده تاسه نسبت ده جي كريم آقا مبارك ده نسبت خاطره نن مم او تاسو داغي ذكر مبارك هم چه کم ده سکنو آغا عبادت گنو جي جا بارك زما كريم آقا مبارك فرمائلو جي ان نظر الى وجه علي ين عبادتون ده حضرت علی کرم اللہ وجہ مبارک مخ مبارک تا نظرم عبادت تے وذکر علی عبادتن اور حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ مبارک ذکرم عبادت تے ذکرن مونگ اہل سنت و جماعت دا مونگ پر کاوے سروائیو چھ مونگ حضرت علی تذکرہ کو پدے باندے چھ کم دے کا مونگ ترزو کروا فیض نسبت کئی پدے باندے کا مونگ پر سے نسبت کئی نسبت ذکر وانے دے زما کریم آقا مبارک فرمائے دی دا حضرت علی ذکر عبادت تے دا آقا مبارک مختر قدم عبادت دی دا سنین و کریمین و محبت دا دا ایمان نخدا زما جانان فرمائے دی چھ سوک دی سرا منا کئی اگی سرا زمین کون اور چھ چا سرا یا اللہ چھ چا سرا زمین کون رب پہلا یزار تمو سرا منا ہوتا چھ سوک زما دا بچو سرا منا کئی پدی وجوان دے الحمدللہ مونگا پیمانشتا کہ تذکرات حسنین و کرو جو دے صحابان زمونگا دستر کو طور بزلبان دے آج کو ان کی دی دے او صحابی کو ستاقی نشو برداشت کولے بیدبی نشو برداشت کولے بلکہ حقیر نفذر نشو برداشت کولے جو کہ مونگا دے حضرت علی کرم اللہ وجہو تذکرہ کرو اگی وجم دادا جو مونگ محبت لرو مونگ صحابہ اکرام و جماعت سرائیو مونگ صحابہ اکرام و دے حقانیت تک دے سرائیو سکا موسر عام وایو کہ تد صحابو بے ادبیوں کو ستاخی کہے تد حضور علیہ السلام عشق نشے جوڑے دے غلام نشے جوڑے دے زما جانان فرمائی لی دی اللہ اللہ فی اصحابی زما صحابو بارکے اللہ نہ ہو یرے کا چر تدبیر خلاف قبر آو نکے نم نم سکا وایو میدان میں آ گئے ہو تو اب کل کے بات ہو ہم تو علی کے ساتھ ہے تم کس کے ساتھ ہے تذکرہ دے ایمان نہ خدا زمونگا اور کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامانو نن چون کی جشن قلندر جوڑے عظیم شخصیت حقیقت دا ما اول رس تک سوشل میڈیا بنے چاہیے ویڈیو اور کڑے واد دا نوم حضرت سیدنا عبدالوہاب رحمت اللہ تعالی علیہ رحم پنجو سرکار پنم باندے چل الحمدللہ اور استاد سدے خلق کو پمینا کو محبت اور دیپ کاوشنو باندے دیر الحمدللہ شکر دے ترقی باندے روانت اللہ دے نور ترقی ور کی داغی سنگی بنیاد تقریب ہو آواغ سنگی بنیاد با تقریب کے جو تقریبا آگ ورز کے اولا وردہ سے ورزے ویچی زبا اندر تراتلم ناغی پر تقریب کے ذا شامل ہو ما اور باغی کے سر مبارک کمو یقینوں کے ماں کا اخبال آگا اولا ورز وگا محافل رایات شو کہ ہر محفل با دی مبارک کو باندے مزینہ و خیستہ ہو دی مبارک کو با آغا اخری وقت پورے تر دعا پورے سنگا چھ اس امت کا طریقہ الحمدللہ دی مبارک اللہ دی جگر نور نظر دمونگا استاسو حضرت دیر نزدے حضرت سید عبید اللہ شاہ باچہ سے اللہ کریم دے دی مبارک و سایہ دراز اولا ری امت کا طریقہ کئی لکھن دارنگے انسان آغا ارز را تر آیا دے شوئے سخت کلی ارز وے سخت خیستہ ارز وے اللہ کریم نے دی مبارک و فیض نمان مستفید و گرزے نکدہ سے اولیاء سر دمونگ مینہ دا محبت دے دا غی وجم ذات با برکت تو مدینه منوره جانان مبارک زکر چون دی اولیاء مت در در مدینه منوره دا جانان خود لے دے دی اولیاء با برکت باندې بیگیر تر گیری نصیب دی بے ذکر تر ذکر نصیب دی بعد عمل چ کم دے اگر نے کمل جو شوی دی اولیاء با تو فعل او برکت باندې چ چان کو سا او لارا دا مدینه منوره خطا وا اگی تلار دا مدینه منوره برابر کڑے دا دا غی ذکر ہم چ کاو مونگا دا غی بنیاد اندازے ودر رب العزال نا دعا دادا چدا زمو کم تعلق دے دا زمو کم نسبت دے کم ربط دے چدا چر کٹ نشی دا چر ختم نشی امام مسلم روایت را نقل کرے دے
چو وجبت محبتی للمتحابین فیا زما کریم آقا فرمائی چو حدیث قدسی دے رب العزال فرمائی چو زما محبت واجب دے یاد و ساتھ ہے چو اللہ جل جلالہ یو دا سے اللہ جل جلالہ دا پارا یعنی دا خو واجب دے مماوان لے نجکل دا سے الفاظ استعمال شیدہ اللہ انتہائی دا کرم دا شفقت دا رحمت او دا نرمی معاملہ کئی دا خلو مندگان و سرہ زما محبت واجب دے چا دا پارا وارا عزت مندو دا چا دا پارا للمتحابین فیہ رب العزان زما محبوب فرمائی چی زما رب اعلان کئی چی زما محبت دا اگا چا دا پارا واجب دے چی سوک زما دا رضا دا پارا دے اوبر سر محبت گئی دا بڑا خبر ندہ عزت مندو دی اولیاء و سر نسبت زمونگا صرف دا اللہ دا رضا دا پارا دے حدیث شریف کی راضی کریم آقا مبارک فرمائی کریم آقا مبارک فرمائی بن اسرائیلوں کے یوکس سے کم دی قوت یو طرف تا پا سفر باندے روان شو یو بلا را کے والا یو فرختہ دے انسان پا شکل صورت کی کیے ناستا اور تیویس سکے اگر تبی پا دی فلانی کلی کی یو کس دے داغا ملاقات لازم اور تیویس احسان در باندے کڑے دی تاگی پا دلور لور کے دے ور تبی چنہ اس احسان را باندے ندی کڑے چی داگی پا دلور کوما اور تبی خس کار دے دے ور سرا دا اگی کار دا اگا حاجت روا کولو دا پار زی اور تبی نہ اس کار میں ور سرا دا سس حاجت میں نشتا کہ آگا حاجت میں بھی داگی دا پار لار شما او آگا حاجت خس قرص پیسے تنا اخلے چی ور شکر تو آئے چی دا مادا پیسے را کوی نہ دا سن صورت نشتا نہ دے حاجت شتا نہ دے ور تبر سے صورت شتا نو صدا پارا دا انسان لملاقات لورزے آغا انسان ورطا فرمائی فقط اللہ جل جلالہ دا پارا صرف اور صرف دا اللہ دا رضا دا پارا زد دا ملاقات لورزم چکلا ورطا دا خبر اکرا فرشتہ ورطا کو یاشوا ورطا ویزا بطور امتحان را گلے ما اس تا امتحان میں اگستو چکا دا صدا پارا ورزی نو آورا چکا اگلا دا اگا ملاقات صرف دا اللہ دا رضا دا پارا کے نو اللہ دا سے خلقو دا پارا اعلان کری رب العزال فرمائی چکم خلق زما دا رضا دا پارا دا یوبر سر ملاوی گی دا یوبر سر محبت کئی دا یوبر سر انس و محبت ساتی رب العزال اعلان کم چکم تک خلقو دا ما محبت ہوا جب دے زمان پر محبت ورکا وما لبائی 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 وللمتجالسین فیہ رب العزال فرمائے چھ زما محبت واجب دے دا آگا چاہ دا پارا چھ سوک زما تر ازا دا پارا دے اول سر ناستا کئی نانا نے ناستا خالصتاً دا اللہ جل جلالہ رب العزت جل جلالہ دا رضا دا پارا دا او زما محبت دا آگا چاہ دا پارا واجب دے وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتزاورین فیہ سوک دا یوبر زیارت صرف اور صرف زمارا زاد پارا کیا شب صادق فرمائی ہر زیارت لرا چزم مقصد میں تئے ہر زیارت لرا چزم مقصد میں تئے زما سر رز دبل چاپا مزار کے او حس فخی استاز منی پا انگار کے چبا حس فخ بل بل نوی گلزار کے کم اورس سے فدایان تا تشمیرل شی استا پمخ میرا پہ حساب رادا غشمار کے او کتا اکڑے اجازت نو بدا خیر شم یا رسول اللہ کا تو اکڑے اجازت نو بدا خیل شم بدا کوز اس طرف استاد اس بو قطار کے اور پا محمد امین بلا شک پہ غم بھی تازگی دی بھی ہر دم استاف و افسار کے انشاءاللہ دونوں مبر باندے کل پاکستان دبائی کا یا رسول اللہ کانفرنس دے اور اکثر ماں سر دوستان رب دے کہی جسنگا چل بڑھتا ہو سنگا چل بڑھتا ہو تا اس دا پتہ دا حالات چی دی اگا خدا سی دی چی کنٹینر دے پڑے باندے ولاری دی چی کل اگر آتا وہی پتہ نہ لگی پدے وجہ باندې مونگا فیصلہ دا کرے دا تو دوستان با کوشش کئی پدا کورا چھو پس طریقہ باندې دیو رات لیشی لاہور دا انشاءاللہ کوشش با کئی چرا شی نپا یوزے گاڑی کی نپا یوزے باندې احتمام کی نپا پروگرام آگا سے ترتی پڑا کری وہی گئے دے باندے کہ کم دوستان زما کو درخواست آگا دوستان ہوتا جاگی تر رات دل آسان دی او صدیر کارو نے نی زما ورطا دا درخواست دے چی ضرور چکم دے پڑا گئے نظیم الشان کانفرنس کی ان سرا شرکت کی عالم اسلام باندې اور سخت ترین حالات دي او درې میاش اب کې دوه والا ده درې میاش نان سٹاپ کرفیو د کشمیر په مکه سره روانه ده او خلکو نه ورو ده مسله هېري ویګه دې باندې نن کتا سو خبرونه اورېدلې د سایوال
یو ډیره دردناک واقعیا شروع وه. ماشومان ګلونه بچي د خپلو والدینو سره واده ل روان و او په لاره کې چې کوم دی هغې وویشتلی شو او بیا هغې ماشومانو بچو یعنی هغه تصویر چې انسان اوس هم وګوري چې د چا خپل بچي وي او داسې لږ تصور وکړي هغه ته به خپله باندې احساس وشي چې یو طرف ته د دې ماشومان یو ماشوم بچی سره فیډر په لاس کې دی د فایو فیډر بل ماشوم بچی په خپه باندې لګېدلی دی د بل دا ګوتې لګېدلی دي او بیا د دې بې سرو سامانۍ حالت یو طرف ته د خپل مور او د خپل پلار وینې کتلی دي چې دا ورته په ګاډي کې چې کوم دی وفات شوی خپله ځوانه تقریبا 13-14 سال ماشومه خورې وه هغه وفات شوی وه او دوی چې دي دوی د بې سرو سامانۍ حالت کې په دکه حالت کې په یو پم کې پرېښې دي خلکو ډېرې چغې جوړې کړې وې چې دا خو ډېر لوی ظلم دی او دا خو بالکل یزیدیت دی ښکاره او د دې بدل واپس دي شي او دا د انصاف ملو شي ما په هغه جمعه باندې یو تقریر کړی و هغه سوشل میډیا باندې اوس هم شته او ما په هغه جمعه باندې ویلي وو چې ما زه دې ځای کې اوس لیکل در کوم چې دې بچو ته انصاف نه ملاوي په دې نظام کې دې ته انصاف چرې نه ملاوي په دې نظام کې دې ته انصاف نه ملاوي کې سوال نه پیدا کیږي ډېر خلکو چې تاسو پر اخلاص کې دنه مونږ بداو کو مونږ بداو کو نه تاسو سم نه شئ کولای دوه ورځې پس به تاسو نه هیري نن به مونږ هیري شي د روټۍ د ډېر خفګان نه خوړلې چې دا خو ډېر سخت ترین دغه دی یا به مو د سترګو نه دوخ کتلي یا به مو څه شوی یې او دا به دوه ورځې پس به دا غم زوړي بالکل هېڅ پته باندې لګي چاته چې څه چل شوی وو نن عزتمندو د حق کې ماشومانو د سایوال د کیس فیصله راغله او ټول ملزمان ویډیو شته رد شته هر څه شته دا غی باوجود ټول منظمان مکمل طور باندې بری شو با عزت بری شو زه سوچم کړی دی چې په دغه خاندان باندې بس تیری چې کوم خاندان لوټ شو دا غی نه پس بار بار چې کوم دی هغه تباہ شو او هغه غریبانان الله رو ګدر نشتا زتمن تا سو پوره چې مونږه نظام چې کوم موجوده روان دی بدن باندې دا مسلط کړی نشته د انصاف کمه د جانم چې مولا زو انصاف راکړي جسو پر مونږ تک ته یزیدیت نظام خدان باندې مسلط کړي چر تر پاکستان سره کې نشي کولای شپه او ورځ بعد اسلامي اقدار او نظام وړاندې دي شپه او ورځ بستا هر تک کشمیر لوټ شو کشمیر لوټ شو اگر تم په دې باندې ځان نه لخوا کوم غوای نه نه بس आवाज موصل چل شو څه چل شو لاړ شي اخر قدم یې شي د خلکو نه مکمل چا ته یاد هم نه کړه کشمیریان سو په دې وجه باندې موږ خپل دین ته واپس راځل ضروري وي او تراغه وخت پورې دا سه لک نه لري کیږي نه چې تاسو موږ واپس نه یو راغلي زما ان شاء الله تمه دا زما می ته زمونږ هغه در دې ته اواز په تاسو ضرور پړ کې مولا ځای ور کوي دا کوم موجوده حالت چې دا موږ آرام تل پری دي سو کم دا سه زمان نه نی مور سره په دې سپورټ کې تیر کړی دا سهار وته مطلب دې او دا غینه چې کم دې زما سپخین راغلي زمونږ هم دا سه آرام زندگی خو خدای چې ته دې راځي چې کله د اسلاف حضور ته وګورو قسم په خدای آرام ته نه پریږدي حضرت امام حسن فرمایي رضی الله تعالی عنہ مبارک چې حضور علیه الصلاه والسلام د باندې کوم مبارک چې دایمه فکر ټول عمر په غم کې تیر کړی حضور په خپل فرمایي دومره در تکلیف یو نبی ته نه رسیدلی لکه کوم چې د الله تعالی په مات رسیدلی څومره چې زه در دیدلې ما او څومره چې زه چې کوم دی په تکلیف کې شوې ما عزتمندو موږ دا سی وای چې نن هغه ست مزو جون دی دا ودا سی وی دا ودا سی وی یاد ساتي دا حالت د دینه پورې سی برتر روان دي قسم در تخرم دا په مبالغه هم نه دا دا او غم نه دی دا تاسو سی وا خبر نه غنه چې دا کوم شته محفل دی ځنی چې دا موږ یو په خوشاله بغیر د اجازهتونو نه بغیر د کو حق کا دور په کال کې دنه دنه لري نه لري یقینو کدا دا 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 خوشمقام دا جماعت یاد وساته چې په کال کې دنه دنه کدا حالت دی پتا باندې پدې پروګرامونو باندې پابندي نه لګې دا بیا را شمه ته وایا یو پروګرام د فار په یو میاش بیا ځان پازا به یو پروګرام د فار په یو میاش ځان پازا به دا غې نه پس پتا ته بیا په ستاري کما نه به اجازه ملاوي نه باغې کې باندې ته بیا وځ دې برابر دې باندې راولې چې کوم دا غې د تا به سره دې او غې چې کوم دې سپورټ کوي اخر خلق به علماء وي هغه به مریانی باقي به عالم تر خلې کولاور حجر دا نه وي او دا حالت را روان دي دا اس دغه مګنه دا حالت ډیر نږدې او ډیر زر روان دي تر څو پورې کومګه د دې حالات او ادراک اوس نه کړو الله کریم دې زموږ په حالات باندې رحم وکړي رب العزت خاص تاسو ته خپل دربار کړو